سنو د هداره بیماراتو د کووید 19 یا کرونا وایرس له امله کوم محدودیتونه چې لګولي وو هغه تقریبا ختم کړل. اوس هم بازشته خو نوره واړه ختم شوي دي. اوس که چیرې تاسو کوم دفتر ته ځئ یا کوم سوپر مارکیټ ته ځئ یا بل داسې ځئ ته هلته ماسک تاسو پورې اړه لري. که اچوئ هم صحیح ده او که نه اچوئ هم کومه پروا نه لري. مطلب ضروري نه ده چې تاسو به ماسک اچوئ. د هغې تر څنګ ګرین پاس کوم چې ابوظبي کې که شاپنګ سنټرونو ته تللی که مالس ته داخلېدی نو هلته به ګرین پاس حتمن در نه غوښتو بعضې دولتي ادارو ته. اوس هغه خو هم ختم شو. الحسن اپلیکیشن به د دې نه وروسته صرف د ستاسو د واکسینیشن او یا د پی سي آر ټیسټ یو ثبوت په طور استعمالېږي. د هغې تر څنګ مسجدونو ته تاسو خپل جاینماز وړل تاسو پورې اړه لري. که یو ریم صحیح ده او که یې نه ریم صحیح ده کومه پروا نه لري. درې شیان چې اوس هم په خپل ځای پاتې شوي دي هغه دا چې که چیرې تاسو کې کوم څوک هسپتال ته یا کلینیک ته ځئ نو هلته ماسک اچول لازمي دي. د هغې تر څنګ کوم څوک چې کووید 19 یا کرونا وایرس ناروغ دی هغه به 15 ورځې حتمن د نورو خلکو څخه ځان لرې کوي او ورپسې ممکن بعضې داسې ایونټس یا داسې پروګرامونه وي چې هغې کې تاسو څخه د واکسین سرټیفیکیټ یا پی سي آر ټیسټ وغواړي. نو دغه درې سیزونه اوس هم په خپل ځای پاتې شوي دي. نور واړه څومره بندیزونه چې په متحده عرب اماراتو کې لګېدلي وو هغه واړه ختم شول. مننه.